سلامونه او احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا د مایکروسافټ ورډ لومړنی درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو د مایکروسافټ ورډ انټروډکشن کوو. نو راځو سٹارټ له دې څخه اخلو چې وات از مایکروسافټ ورډ. مایکروسافټ ورډ خپله د څه شی. So Microsoft Word is a word processing application. Microsoft Word یو word processing application دی. دینه مطلب دا دی چې Microsoft Word په هغه ټیکسټ یا هغه ورډ چې کوم موږ لیکو په هغې باندې پروسس اجرا کوي یا عملیه اجرا کوي. ګورئ که چیرې زه راسم دلته په مایکروسافټ ورډ کې یو ټیکسټ لیکم او هغې کې یو سپیلنګ مسټیک کوم، لکه زه راسم ټریپل ای لیکم دلته د ډبل پی په ځای اپل. ګورئ دلته دې لاندې موږ سره یو سره کرښه کش کېږي. دلته موږ ته دا وایي چې دلته تاسو څه کړی، یو سپیلنګ مسټیک کړی. یا هم که چیرې زه دلته راځم دلته لیکم چې you is a boy. نو دلته ما یو ګرامټیکل مسټیک تر سره کړم. که چیرې زه راځم انټر پریس کوم نو د اس لاندې به موږ سره دلته یو آبي لاین کش کېږي. د دې مطلب دا دی چې دلته موږ یو ګرامټیکل مسټیک تر سره کړی. خو که چیرې زه راځم دلته په دې اپل باندې رایټ کلیک اخلم، دلته ماته سجیسشنز هم راکوي چې تاسو باید د ډبل پی ال ای باید تاسو دلته ولیکئ. سجیسشنز موږ سره دلته ټول شته دي. که چیرې زه راځم یو ورنه انتخابوم نو هغه به موږ سره څه کېږي، جوړېږي به. او یا هم که چیرې زه راځم په دې اس باندې رایټ کلیک اخلم نو دلته ماته سجیسشن راکوي چې د یو اس په ځای باید تاسو یو آر ولیکئ. نو له دې نه موږ پوهیږو چې مایکروسافټ ورډ یو ورډ پروسیسینګ پروګرام دی کوم چې په یو ورډ یو کلمې باندې پروسس اجرا کوي. سیکنډ، used to create, edit, format and print documents. مایکروسافټ ورډ موږ سره دې لپاره استعمالیږي چې په دې کې موږ ډاکیومنټس کریټ کړو، یا یې هم ایډیټ کړو او یا یې هم فارمیټ ورکړو ورته، او کولی شو پرنټ هم یو ډاکیومنټ کړو په مایکروسافټ ورډ کې. تھرډ، part of Microsoft Office. Microsoft Word چې کوم دی دا د Microsoft Office یو پارت دی، یعنی په دې کلیکشن کې موږ سره Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Access, Microsoft PowerPoint او نور داسې اپلیکیشنز راځي. Fourth, helps users write letters, reports, resumes, essays and more. دا له یوزر سره کومک کوي په څه شي کې، لیټر لیکنه کې، ریپورټ لیکنه کې، ریزیومي جوړولو کې، سی وي جوړولو کې یا ایسے لیکلو کې. ناو اوس راځو why use Microsoft Word. ولې باید موږ او تاسو Microsoft Word استعمال کړو؟ First, easy to format and organize text. په دې کې موږ سره یو ټیکسټ ته فارمیټ ورکول یا یو ټیکسټ اورګنایز کول ډیر آسان دی په Microsoft Word کې. Second, supports inserting images, tables, charts and shapes. په Microsoft Word کې موږ کولی شو یو امیج، یو ټیبل، یو چارت او یا هم یو شیپ انسرټ کو. لکه ګورئ زه دلته تاسو ته په عملي ډول ښیم. که چیرې زه غواړم په Microsoft Word کې یو امیج انسرټ کوم نو دا کار هم زه دلته کولی شم. فرض مثال زه راځم دغه یو امیج دلته انسرټ کوم، یا هم موږ کولی شو دلته یو ټیبل هم انسرټ کو. لکه زه راسم دلته یو ټیبل ورته انسرټ کوم، دغومره ټیبل. یا هم موږ کولی شو دلته راشو په Microsoft Word کې یو شیپ هم دلته ډرا کو. لکه زه راسم دغه یو شیپ ډرا کوم. یا موږ کولی شو مختلف ډول چارټونه هم په Microsoft Word کې ځان لپاره انسرټ کو. دغلته موږ سره مختلف فارمیټونه دي چې هر فارمیټ زموږ خوښه وي کولی شو ترې نه استفاده وکړو. نو دا خو شوه دویم وجه د Microsoft Word د استعمالولو. تھرډ موږ سره دا دی چې offer spell check and grammar suggestions. په لومړی کې ما تاسو ته ویلې چې Microsoft Word کې موږ سره spell check او grammar suggestions موږ ته ټول راسي. Fourth one is saves documents in multiple formats like DOC6 or PDF. Microsoft Word کې موږ کولی شو خپل چې کوم ټیکسټ دی دا په ملټیپل فارمیټس کې ځان سره سیو کو، یا هم کولی شو DOC6 فایل په شکل کې سیو کو، یا هم که چیرې زموږ خوښه وي PDF کې هم سیو کولی شو، یا نور ډیر فارمیټونه دي موږ سره.